أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نبی رکوع بسر کے بنی اسرائیل تا بیا خطاب دے او تذکیر بی اعلی اللہ اور تذکر کی گی دی آیت نمخ کی دا بنی اسرائیل و یہود سر متعلق سلویخ واقعات ذکر شد سلویخ اگدیو کی واقعی تا سوارے رے چپا ہر مکبانی موسیٰ علیہ السلام سر قسم قسم خرافات او بیا دی موجودت وہ رکو کی تاسو دا نبی علیہ السلام سر موجودہ خبری وارے رے چه دا مکی مشرکان و دارنگی دا مدینه منوری یهودو دا نبی علیہ السلام نا سرنگی خبری کولی اللہ با بار بار تسلیور کولا اے نبی علیہ السلام مخا پچیگا دی ظالمانو تانا مخی انبیاء علیہ السلام سر دستی دی فکارو نکڑی او زفت نا دی پیغمبر رسالت تزدیب اللہ وی دی پخفل کم مخا پچیگا اے نبی علیہ السلام نو مخی لنکتا سے خیال کرو آن غنیمی سپاری نمخی دا آیت ذکر شو یا بنی اسرائیل اذکرو دا حقی رکونا یا تلویق تو واقعاتو نا پس مرتوی یا ظالمانو نو نبی علیہ السلام دا آیتونا پخبل زمانہ کی مدینہ منورہ کی یہودیانو توی دم را اردوب دو واقعاتو نا پس یا ظالمانو راشے دی آخر وقت انتاسو دا اللہ نعمتو نے یاد کے ستاسو پفلانو ستاسو پلیکونو مانے اللہ دم را قیمتی انسانات کروی مفسرینو لکلی دا پا تاریخ کی سمر قومون چی پیرتیو دی سمر احسانات اللہ پا چھا بانی نو کرے لگا سمر چی پا بنی اسرائیل بانی کرے دا دیر روی احسانات من او سلوہ وانتا کی تیار خوراکون میدانی چیز کتا سو ہو رہا خود آگے سمر ناشکری خور پا فیق تاریخ کی گری دی پا تاریخ کی دا طور نسیوا ناشکر قوم داوی بنی اسرائیل دی احسانات مصر دیر زیادو خود تاریخ کی دا طور نسیوا ناشکر قوم دا بنی اسرائیل تیرشیوی دی او دا تک کے ناشکرے پو جبانے بیا پایی بانے عذابون راتلو او داگی دا مذکرو دا وجنا او داگی پیغمبر سر خلاف جن پی رول پو جبانے اگی بانے بیا عذابون رالو میں تسلویخ تو واقعاتو نفس یعنی انسان کی اوبل کس تنفیت کی یو خبر و تشروع کی دسی کوا او دی منزمز کی و تنوری خبری نوری خبری نوری خبری اوکی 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 اخر کی اگا اول خبر و تبیہ ہوتی ناغا مصدودی خبر و تدوبارہ دکھر کی تا دی دبارہ چکم اول خبر میں شروع کرے وا آگا خبر و دادا خبر دا دی خبری مقصد زمائی ہو رہی اول جن دا آیت ذکر شدی اخر کی دیا ذکر گئی اے ظالمان و نبی علیہ السلام و تبی دا دوم و اوکت تفصیل جما آخر کے دیا ہوتا ہوئی یہ ظالمانوں کو تاثم دا اللہ شکریہ ہوگا سنا دیر روی احسان والا بچے اور دیر روی مہرمانے والا بچے خود اگر یہ حدیان و اسلام ترانے لن دیر کم غلق پاکے اسلام ترانے لن خب یاد مفسرین لکھنے دا دیوت کو یوم اللہ تزدی دام ات کا آیت ال تناظر جوئی دے اگر پشاندان دے خب فرق پا دی آیت کی فرق آیت کی دارے کہ ال دکی دا شفاعت خبر مکر آگلے وا وَلَا يُقْبَلُ شَفَاعَةٌ نَارَلُو دل تر شفاعت خبر روز ترالا چی وَلَا تَنْبَغُهَا شَفَاعَةٌ فرق تدی او پاری ہے کی صرف دائے ال دے شفاعت رحمت کی کرو او دل دے شفاعت روز تو کرو دادا دیر پار مفسرین لی کرے دا چی نبی علیہ السلام و تاول کیوئی چی گوئے انو مستاسو دا قیامت پا میدان کی اول شفاعت کر دیگی او نب آخر دا شفاعت کر دیگی یہود دا مدینہ منوری بدا ہے نبی علیہ نبی علیہ السلام وہ دے ولی قریب وی نحن ابناء اللہ یہود دا مدینہ منوری بداوی یہ منگا دا اللہ زامن یو نعوذ باللہ اور یہ اپنار سنگلے گیری جی زامن تا عذاب ورگی یو بیداوی
دریم نبی علیہ السلام دی ایک چری مونږ جہنم ته لاو لن تمسن النار الا ایاما معدوده مونږ صرف تلویخ بی یا تلویخ رضی پا جہنم کیو مونږ دستی عبادت کرنے باقی با مونږ طول مر بیا جنت کیو او دیر مکتا سو ورنا چلی یدخل الجنہ الا هودا او نصارا دا الفاظ دے وی ہر کس با جہنم تا لجی مگر مونږ و نصارا بزو اللہ پا طول مانے رد رو لے گو کدین اسلام شریعت محمدی تنانے خو خیر و خیر دے کدین ما سوائے طول با جہنم کے پراتے نبا دی آیتون کی تذکیر بھی آلا اللہ ذکر کی گی یعنی دا نعمتون تذکیر ذکر کی گی چیئے ظالمانو نعمتون بانے شکری آلا گی یا بنی اسرائیل اسراء باربے کے صفوت پہوے دیگی صفوت معنی خاص ایل ایل دا, دا, دا اللہ دا پار استعمالی گی ایل باربے زبان کے اللہ تہوے دیگی یعنی اے صفوت اللہ او اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام لقب دے یعنی اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام دا طول دا یعقوب علیہ السلام نتن نفس شروع شروع اے دا یعقوب علیہ السلام اولادا اذکرو تاسو یاد کے نعمتی نعمتون زمان او سنگ یاد کے اے بے شکر و طاعتی دا اللہ پا نعمتون شکریہ دا کے او اطاعت طرف تراشے یا بنی اسرائیل اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام اذکرو تاسو یاد کے نعمتی نعمتون زمان التي هغا نعمتنا انعمت عليكم كم انعامات ما كلو فتاسو باني واني فضلتكم او بشك ما فضلت کر كلو تاسو لأي بني اسرائيلو على العالمين فزماني دا مخلوقات باني آغا وقت طول بني اسرائيل غورو چونك آسماني تورات فيوت نازل شلو او تاسو بيا واقعو دا دلدا آغا قلت دي کوئی طور تلالو دا اللہ خبری ہو دلو هم را خوش قسمتو خدا غیب وجود اغینا روا الفاظ استعمال کرو چیز موسیٰ علیہ السلام نے دا اللہ دی دیدار مطالبہ اگلا او بیا با دنیا کی بیا بیا عذابون آرائلو او بیا چکر کلی دا واپس آرائلو تو دا خرافات شورو گلو پیدا امید دا اللہ دا خبری واردی ازان چی عبداللہ اللہ سریعہ دا خبر اگلا تی اخیر جو اللہ فاظ پا کدام میلیو کمان یو منے کنا من دی منے زان لگیو تا غیر جو جب آئی منے عذاب راغلو اللہ جل جلالہ فرمائن کیوں میں دبانے احساناتو گو ملو انی فضلتکم تاسو میں تولو کی غورا کریے علی العالمین اے علی عالمی کی زمانہیم اس غورا یہودیان غورا لی کنتم خیر امت ان قرآن کے راغلے اس منگا غورا یو نبی علیہ السلام امت پتول امت ان مہدی وقت غورا لی آغا وقت بنی اسرائیل غورا کنتم خیر امت اخرجت للناس خیر امت ہوں تاسو میں رکھے تاسو طول کے بہترین امت ہے اور بہترین وجہ مکہ ذکر کرے رہا کہ تاسو کے ہر مسلمان دا بل مسلمان خیر خواہی ہر مسلمان بل اللہ جی کو گئی کہ کمزان لکھو گئی اور ہر مسلمان جی کمزان لکھے نکھو گئی اگر بل اللہ نکھو گئی یعنی حکم با مسلمان تو دنے کے اور گئی اور مسلمان با دنا رواؤں نمنا گئی تا تفت رشیر پر ایک ہے کہ دنے خیر دے اگر تو بگئی بھئی ماندل رازہ رازہ ماندل کے ساتھ خیر دے رازہ بھئی طرف سے قرآن دکیر صاحبہ جدے بھئی خیر دے سب ازدہ کی سب اور ہے کپوئی نشد خیر پر خالی نہیں خیر طرف سے بہترہ بلی دم انکرہ تو نبی مانا گئے تا تا خوب درا تا دی جی کم کار کی ناروا دے زن بنا غرزہ کے نا الگر دا کار ناروا دے خفل غالا و تفلا سوا دا خیر امت پر یہ کے داخل لے و انی فضل لگم او بیشک ما فضیلت کر کرو تا تا اے بن اسرائیلو علی العالمین اے علی عالمین فی زمانہم پخپل وقت بھی پتول مخلوقات مانے والا کرے ہیں و تا تا اگر نعمت شکریہ ادا نکلا تا تا بانے عذاب رائے ورپسی ورطا نبی علیہ السلام وی وطقو اے خاصو اے یہودیانو تاسو او یرے گے یومن اے یومن عظیمن دا دلوی روزن او یرے گے یہودو با نبی علیہ السلام سے رڑے بدل پاس استعمال اول یہ ظالمان قیامت را روان دے وطقو یومن تاسو او یرے گے دا دلوی روزن تم رضلی روزن حدیث مبارک کے مراغل دا قرآن کے راضی سورة مزمل کے تم رضیم شان روزن یوم یجعل الولدان شیبا شیبا عربے کی بڑا تو ہوئی تمہارا خطرناک روز اللہ ولی اللہ دے ہر مومن مسلمان لانے سختون ہو سائے یقینو کہ سرے جی مفسرین حالات بوری اور بیادا حدیث پر آنا گئے تو قیامت اردو کا علمہ کے قیامت پہن کے زلزلہ لاغے ہو یقینو کہ قیامت ہم سم بسر کو لیدے رہو سنگ عجیبہ دنیا اطلا اور اطلا بلکل مونگی سے قیامت دا غری بس برپاش تم عجیبہ کی حیثیت ہو قرآن کی اللہ ویش صورت مزمل کی یومن تمہارا سخترین روزا یوم یجعل الولدان شیبا یو نوجوان سڑے بہ قیامت نہ میدان کی ولاری تمہر بھی خطرناک روزہ چلاغی خطرناک توجہ نہ بدبانی بوڑھا تو رہے اللہ اکبر شی پاروے کی بوڑھا تو یا تمہر اگتا روز آگے دے اشارہ تھا چدا روز تابا نے تیری گی چکل ما سام کی تو بوڑھا شوی تمہر خطرناک روز یو میں جعل الولدان ہوتے ویر شوی دیر خطرناک روز او بسی صورت ولتم جی بارہ کرا دی تمہر خطرناک روز دا چکل قیامت دا شپیلے ہوا
مور ته بچی څومره محبوبې سینې ته چې اچولي دغه وخت کښې د مور د محبت ساړو انتها نشته دی ځکه دا قیمتي مور چا چې کومې سینې ته لګولې دی وایي دا به د ماشوم ځکې در وغورځوي او دې قیامت دې هیبت ته به رسېږي داسې دومره به رسېږي وتضعت کل ذات حمل حملها او د کومې زنانې چې په دې ډبانې حمل دی دا د حمل ټایم به یې برابر هم وي د قیامت د دې دومره سختري د حادثې د وجه نه به هغه حمل یې وغورځېږي ټول به ضایع شي الله اکبر ډېره خطرناکه ورځ ده الله دې هر مؤمن مسلمان د هغې سختونه وساتي نو نبی علیه الصلات وسلام دې یهودیانو ته وایي دا خندا را پورې مه کوئ ډېره سختري د ورځ را روانه ده واتقوا تاسو ویریږئ ای یهودیانو یوما د هغه ورځې نه لا تجزي چې ګورئ بدله به نه شي ورکولی لا تجزي ای لا تغني فیده به نشي ورکولی نفس یو انسان هم عن نفس بل انسان ته یا فیده به نشي ورکولی نفس یو مؤمن هم عن نفس نفس کافره ده ته قیامت په ورځ یاد ساتئ د مؤمن په حق کښې به د مؤمن شفاعت تبلیغ حدیث کښې راغلې ده علما به هم شفاعت کوي انبیاء علیه السلام به هم شفاعت کوي د خپلو خپلو امتونو حافظان هم ګرځي میدان محشر کښې شفاعت یې به کوي مجاهدین چې د الله په لار کښې سر ورکړی دی ګرځي به شفاعت به کوي خو لیکن د کافر په هکله باندې بالکل شفاعت ناروا دی مکمل الله پاک حرام کړی دی دې کښې هغې ته اشاره ده زمونږ د پاکستان کښې یو علاقه ده هغې دا خبره مشهوره کړې ده کتابونو کښې دا خبره موجوده ده او زمونږ بعضې علماو دا خبره مونږ ته احادیثو کښې کوله دې زمونږ پاکستان کښې یو علاقه ده دې مخکې آیت کښې را ځي چې د قیامت په میدان کښې به بالکل پیسې میسې فدیه چې ورته ویل کېږي عدل نو ولا فدیه دا به ګورئ بالکل نه چلېږي یعنې دنیا کښې خو زموږ ساکېس را ځي څه پیسې ورکړو کس سره ملاقات وکړو بیلنې کېس کښې سر وختي وګټو زمونږ استاد ټول چې کوم رسم و رواج دی او پیسې ویسې ورکړو ځان خلاص کړو وایي د قیامت په ورځ ګورئ بالکل ستاسو دغه څیزونه نه چلي نه چلېږي ټوله ویډیو به ستاسو مخې ته را ځي دا ستا رجل هغه معاملات دي چې کوم تا دنیا کښې کړي دي زمونږ په دې پاکستان کښې یو علاقه ده هغه علاقه کښې چې کله مرګ وشي او کور کښې بیا سړی وفات شي نو کله چې دا مړې قبرستان ته یوځي د هغې دا رواج دی نو مکمل ډکه تمانچه ورسره کېږي قبر کښې مکمل ډکه تمانچه ورسره کېږي او دارنګه څومره خوراکونه چې اوس پستې بادام دا ټول دا ورسره په قبر کښې کېږي زمونږ استادانو مونږ ته فرمایي وایي مونږ چې هغه علاقې ته لاړو مونږ د هغه علاقې والو خلکو نه تپوس وکړو تا تاسو کوم کار شروع کړی دی لکه مونږ ته هم وایي چې مونږ هم په دې شریعت پوه شو دا تاسو کوم شریعت دا نفاس ځان نه قایم کړی دی وایي هغې به هم دا خبره وکړه چې دا مونږ د څومره پستې او څومره بادام او څومره قیمتي خوراکونه اوس چې خرابېدو والا نه وي دا دې قبر کښې دې مړي سره کېږو هلکه ولې کېدی یاره دلی چې قبر کښې کله فرشتې را شي نجیب منکر چې ورته ویل کېږي ادنه تپوسو کې رب دې څوک کوي نبی دې څوک کوي دین دې سر وي بلانکې بلانکې نه دې دله خو به نه ورځي نه دې به دا رشوت پېښ ځان یې دین جوړ کړی فرشتو له به رشوت ورکړي چې دا پیسې او دا بادام والی نو وایي که بیا هم فرشتې دا پیسې او بادام نه دي نه زمونږ د استادانو بخاري شریف کښې راغی ایا که پیسې او بادام نه دي نه تمانچې ورسره ډکوي چې ده نه دې به په دې فرشتو باندې بیا ډز الله اکبر ځان خو رافاتې خلکو جوړ کړي دي دا زمونږ د پاکستان کښې دا علاقه شته دي تاسو هم ډېر ملګري دي نه خبرې دا ځان خو رافات الله جل جلاله فرمایي دومره سخترین ورځې دي او دومره سخترین حالت دي چې د هېڅ چا نفس دې قبلېږي او نه یې دغه خرافات قبلېږي نفس لا تجزي چې فایده به نه شي ورکولی نفس یو انسان هم عن نفس د بل انسان نه شیئا معمولي غونډه کښې هم بس د مؤمن په حق کښې به د مؤمن شفاعت قبلېږي خو د کافر په حق کښې به بالکل نه قبلېږي او دا دنا دی ولا یقبلو د قیامت په میدان کښې به نه قبلېږي منها د دغې کافرانو نه عدل څه فدیه بالکل به نه قبلېږي ولا تنفعها او نه به نه په ورسېږي دې کافرانو ته شفاعت په سفارش د مؤمنانو سره سفارش د مؤمنانو بالکل دې کافرو ته بالکل فایده نه ورکوي او ولا هم ینصرون او نه به د دې ظالمانو بیا مدد ته ورشي چې یمنعون من عذاب الله دا ظالمان منع کړي د الله د عذاب نه یا بني اسرائیل ای اولاد یعقوب علیه الصلات والسلام اذکروا تاسو یاد کړئ نعمتی نعمتونه زما التي هغه نعمتونه انعمت علیکم چې کوم نعمتونه ما کړي دي په تاسو باندې و انی فضلتکم او بېشکه ما غوره والی درکړی دی تاسو ته اے یهودیانو یا اے بنی اسرائیلو علی العالمین په زمانې د خپلو مخلوقاتو باندې واتقوا تاسو ویریږئ یوما د هغې لوی ورځې نه لا تجزي چې بدله به نه شي ورکولی نفس یو مؤمن سړی عن نفس یو کافر ته شیئا معمولي غونډه کښې هم ولا یقبلو او نه به قبلولی شي منها د دغې انسانانو نه عدل څه فدیه ولا تنفعها
او نفن بورتی کی دغی کافرانو تا شفاعت شفاعت سفارش او نبن باور کولی شی دغی کافرانو تا شفاعت دشفاعت بزری سرا ولا هم ينصرون او نب بیاد دغی کافرانو مدد کولی شی. صدق اللہ العظیم. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم نوّر قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. اے رب کریم زموں دا درس قرآن دا خپل دربار کی قبول و منظور کی. اے رب کریم دا قرآن دا احکامات میں آسان کی. اے رب کریم شریعت مقدسہ جمع دا کم احکامات بیان کری دی. اے رب کریم مول باغیبان دا عمل کول و توفیق را کی. اے رب کریم دا رسم رواجنونا دا غلط و خبرونا دا غلط و سوچنونا اے رب کریم طول مومنان مسلمانان اسا دے پا قرآن و پا حدیث بان. اے رب کریم ممتون مسلمانان روان کی دا سمر منگری چناس دی. اے رب کریم دیر پمی محبت دا قرآن دے درس تناس دی. اے رب کریم ہر مسئلے تے غوث دی ہر مسئلے تے توجہ دا مون تے اے رب کریم دی شوق نہ پتہ لگی. اے رب کریم دی دا شوق نورم تے واجی. اے رب کریم دا دی ناس تے برکت دی پ کورو کی چ سو پریشانے وی. اے رب کریم تون دا خول فزانو نہ ختم کی. اے رب کریم دی کی چ سو گم بیماران دی تے درس قران دا ذریعہ سرا. اے رب کریم دی صحت کاملہ دا خول عبادت دا پار اور کی سو کو کی قرضداری دے. اے رب کریم تون دا پردو قرضوں نہ خلاص دی تے تون ملگرو. اے رب کریم سرد زنانو سرد معشومانو تا حرمین شریفین زیارت. اے رب کریم بار بار نصیبہ کی تا دا حضور پاک علیہ السلام دا روزی مبارک زیارت خدای دا ہر مومن مسلمان نصیبہ کی تا دا خانہ کعبہ توافون. اے رب کریم تا دا ہر مومن مسلمان نصیبہ کی تا دی مسلم آبادی و ملگرے دی تا دی والد صاحب بیمارہ دا. اے رب کریم آغیل صحت کاملہ دا خلی باتت تا پارور کی. اے رب کریم دا دی قرآن دا در تا برکتا آغیل صحت کاملہ زر تر لر دا خلی باتت تا پارور کی تا دی شادمان کالنے یو ملگرے دی خلو کی درے وجہ مکی زنانہ وفات با. اے رب کریم قبر منور کی. اے رب کریم زمون دل درس قرآن جسو اور ثوابون لی تول دا غیر روح تور اور سے. اے رب کریم پسمان دگانو تے صبر جمیل ور کی. اے رب کریم زمون دا تول دو آگانے قبول کی. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وکنا عذاب النار.